کم چې په سنټرل ایشیا کې د ټول نه کم فیس د دې ملي کالج دی. زموږ د ویډیوګانو په تھرو باندې ډیر سټوډنټان دې ملکونو ته راغلل. په دغه نمبر تاسو ما سره کانټیکټ کوم کولی شئ چې په کم کم کالجونو کې تاسو اډمیشن وکړئ. په کومو کې مه کوئ چې په دې دې ملي کالجونو کې اډمیشن کوئ، په دې دې کې مه کوئ، ځکه درته زه دا وایم چې په دې کې داسې ملي کالجونه شته چې هغه د هېڅ شي سره ریکګنایز نه دي او په پاکستان کې چاته هم د دې باره کې پته نشته. دا چې فیس دې ورکړو نو په کم فیس کې ستا کانټریکټ وشو نو د هغې نه مننه سیوه کېږي، نه به کمیږي. لکه څنګه چې پاکستان کې تاسو وګورئ فیسونه پیږي را کوزېږي، د هغې کې مسلې ډېرې زیاتې دا د دې نه چې تاسو ایم بی بی ایس وکړئ، نو تاسو بهر ملکونو ته هم تللی شئ، انګلینډ شو، امریکا شو، د هغې ټیسټونه په اسانه ترې ورکولی شئ. بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستان امید لرم تاسو بخیر یم، تاسو سره ګلاب خان دا محاذ در شت شیډ اف کرکټ زپ کوم تاسو مخاطب یم. په خپل د ایم بی بی ایس سټوډنټ یم، تاسو به زما زیاتره ویډیو ګڼ لیدلې صرف د هغه سټوډنټانو لپاره کوم چې بهر ملکونو ته د ایم بی بی ایس ایم بی بی ایس لپاره تلل غواړي. او شکر الحمدلله زما ویډیوګانې زیاتې پښتنې جینکۍ شوې یا فیملیز والا شو یا لکان شو، زما د ویډیوګانو په تھرو باندې ډېر سټوډنټان دې ملکونو ته راغلل. په دغه نمبر تاسو ما سره کانټیکټ کوم کولی شئ چې په کم کم کالجونو کې تاسو اډمیشن وکړئ، په کومو کې مه کوئ. نننۍ ویډیو زه تاسو په دې کې د یو دیس ملي کالج خبره کول غواړم، کوم چې په سنټرل ایشیا کې د ټول نه کم فیس د دې ملي کالج دی. دا د پی ایم ڈی سی سره، د ڈبلیو ایچ او سره، د ای سی ایف ایم جی پلیسونی په ټولو کې ریکګنایز دی. بل دا د دې نه چې تاسو ایم بی بی ایس وکړئ، نو تاسو بهر ملکونو ته هم تللی شئ، انګلینډ شو، امریکا شو، د هغې ټیسټونه په اسانه ترې کولی شئ. د پاکستان ټیسټونه شو نو تاسو ډایرکټ هو جواب هلته کولی شئ، هیڅ قسمه مشکلات درته نه. بله دا خبره دا ده چې په دې کې د ټول نه کم فیس د ایشیا ملي کالج دی. په دې کې تاسو اډمیشن په اسانۍ سره کولی شئ. جس تاسو د ایف ایس سی کم ڈاکومنٹ چې دي هغه تاسو جمع کړئ په ایشیا ملي کالج په اډمنسٹریشن کې. په دغه نمبر تاسو رابطه هم کولی شئ، خپل ڈاکومنٹ چې تاسو جمع کړل نو تاسو به اډمیشن لیټر راشي. د اډمیشن لیټر نه بعد انویټیشن لیټر راشي. د انویټیشن لیټر نه بعد چې تاسو دې په دې ملکونو ته تاسو ټریول کولی شئ مختلف کنټریز ته. زه تاسو ته په دې ویډیوګانې کې ما په دې تېر شوې ویډیوګانې کې هم ښوولي دي چې په دې دې ملي کالجونو کې اډمیشن کوئ، په دې دې کې مه کوئ، ځکه درته زه دا وایم چې په دې کې داسې ملي کالجونه شته چې هغه د هېڅ شي سره ریکګنایز نه دي او په پاکستان کې چاته هم د دې باره کې پته نشته. تاسو ما سره بیا درته وایم، په دغه نمبر تاسو رابطې کولی شئ او انشاءالله چې څومره هم زمانه کېږي ستاسو دپاره به ښه ښه ملي کالجونه مخې ته راوړم. نننۍ ویډیو د ایشیا ملي کالج په اړه سره، انشاءالله نیکسټ ویډیوګانې کې هم ښې ښې ملي کالجونه تاسو سره شریکوم. دعاګانې کې یاد ساتئ. د لوی الله په امان.